خلق په میډیا باندې غاټ او څنګه پلان او ډنګه او غازیان دی او دی ماده د خن سر یې تاسو تاسو خالی افغانانو ته تکړه یې خالی افغانانو ته تکړه یې دی امریکای نه دی روس نه دی اسرائیل نه تر ټولو نه زیات دی افغان دښمنه طالب تر ټولو زیات طالب ته دی خاوري دښمنه په هر ډول تا شرمولای د افغانستان په هر طریقه دی شرمولای ده دادی خدی کسو غیمه تا خالی افغانانو تا مجایدی خالی افغانانو تا تکڑه ما تا تکڑه ما خو پرتوگ نده در نکشل ما خو تا تا سندی ویلی دومره افغانیت خپل ثابت که طالبه دومره افغانیت دومره افغانیت خپل ثابت که دا ټول په دا قطر کې چې څومره دلګان ناست دي ایره منډي دلالان ناست دي د افغانانو قاتلان چې څومره ناست دي دا ټولو ته د دغه پکتیاوالو طرف نه دا چیلنج ده تاسې که رښتیا افغانان یې تاسې سبا ته یو په خپل ټویټر پاڼه باندې یو ټویټ وکړئ چې په کونړ باندې توغندي ولې پاکستانه نه دي پرېږدم پاکستانه ظلم کوي نو چې ته د خپل وطن په دفاع کې دوه خبرې نشې کولی ته یو دښمن ته دښمن نشې ویلی ته پاکستان ته ولې خدای شرمولی غولی یې په ښځه دې در سپور شوی ده د مور میړه دې ده څه چل ده چې ته له هر څه ده ته ورتېرې له خاورې ورتېرې له خپله عزته ورتېرې د تا د سفیر نه پرتوګ او کمیس وکښل یو خرکوس ته نونه ورځې پورې دا خبره نه کوي څه څه خیل ومنمه چې ته د پاکستان غلام نه یې کوی نه منئ دغه وینې دغه ده وګورئ نورې څه خیل ثبوت غواړئ یارانو سید امین الله اغا صاحب سید امین الله دې تا د خور په کس په پنجاب کې وغیم په تا دې د پنجابي د غڼ بلا وګرځي ته د پنجابي سپی یې مور دګاوه د تا په مور پنجابۍ در سپور شوی ځکه دې دلته لیکلي دي پنجاب زنده آباد د خور د پنجابي غوولې مور د پنجابي غوولې وی پېژنئ دا د ډمې زمن وپېژنئ وی پېژنئ دا د پسې زمن وپېژنئ دا ټول د پنجابیانو سپي دي دا د پنجابیانو دلالان دي چې دغو په مور پنجابۍ سپور شوی ځکه یې دلته لیکلي دي پنجاب زنده آباد څه خیل ثبوت یې غواړئ نور څه خیل ثبوت یې غواړئ تاسې نور زما دا خبرې دولس سوه کسان دي ما خبرې اوري طالبه که ته چېرته خود مختار یې چېرتا افغان یې ته د افغان له غڼه پیدا یې زه به سبا درې تاسې په ټویټر پاڼو باندې دا خبرې ووینم چې تاسې دغه پاکستان ته یوه ورځ اختار ورکئ د پنجاب ته ووایئ یې تاسې چې په کونړ باندې حملې مه کوه اته څلوېښت ملکو ته ته ماتې ورکولی شې چغې ونارې دې شروع کړې دي چې ما نیټو ما تکړه ما پلان کوي مات که ما ډي دې پنجاب ته دې تا ولې خدای شرمولی یې ولې دې خلونه شوله کېږي دې پنجاب خلاف معلومه ده چې د تا د مور میړه ده دغه معلومه ده چې ته د پنجاب یو بې دریسي عسکر یې که نه یې خو ته یو ثبوت واچوه دا کونړ د افغانستان ولایت نه ده ولې غلی یې بې ولې علت یې څه شی ده دغه دې ما سوال ده په ټولو طالبانو باندې په ټولو دلالانو باندې ما ته د دې سوال جواب راکړئ په کنځاو منځاو باندې ما ته کنځاوې مه کوئ
والله بالله سیوا کنزارا تو کې ته په کمنټ کې یو کنزا کې زری دوه سره دوه سره نه پرو تر مخ په خپل درته هم چې په خزرې در سپورتم کنزا مکه ود ټمې سو سوال می در باندې کړه سوال کته د پنجاب سپای نه ولی ته په دې کونړ باندې غلې هیبت الله ته نه خبر ستانک ذات نه خبر برادر ته نه خبر سبی الله مجاهد ته نه خبر چل دته اله تی سټه د استغلې نو دې نه خدا معلومه ده چې ته د پنجاب یو بې دریتي عسکر یې ته د پنجاب نه دومره ډارېږې لکه زوی چې له پلاره ډارېږي ته پنجاب ته له هر سیور تېر شوی ته پنجاب ته د عبدالسلام ضعیف له عزته ور تېر شوی ته پنجاب ته د عبدالسلام ضعیف له پرتاګه له کمیسه ور تېر شوی ته پنجاب ته د ملا برادر له زنځیرو ور تېر شوی ته د پنجاب سپی یې طالبه د تا او د ګل خان د یوې روپۍ فرق نشته د تا او د ګل خان د دواړو مرګ روا ده په سر په کونه به م توپک در منډي دا سربازان له سره به م مرمۍ باس نه ته د سړي زوی نه دا ګل خان د سړي زوی ده د طالب او د ګل خان د مور میړه یو ده پنجاب که د مور میړه نه وي ولې دای غلی ده لږ غیرت خو وکړئ لږ ایمان خو تېر کړئ تاسې لیکن تاسې کې غیرت ایمان نشته د ما اخري خبره خو تاسې ته معلومه وي چې د سر طالب او د سر ګل خان ښځه وغیم چې د چا زړه پې بدي چې د هغه ښځه ورسره وغیم د خدای په